د امریکا د منځنۍ دورې په انتخاباتو کې دیموکراتانو په ولسی جرګه کې اکثریت ترلاسه ورکړ، خو په سنا کې اوس هم په اکثریت کې دي. د رایې ورکوونکو یو سیلاب جمهوري غوښتونکي په ولسي جرګه کې واک ته ورسول. د جمهوري غوښتونکو یو کاندید داسې وایي: موږ له هر سمندر څخه 800 مایله لرې یو، خو سره له دې هم سونامي مرکزي سیمې ولړزېدې. د یادونې وړ ده چې جمهور رئیس باراک اوباما دا ومنله چې هغه د انتخاباتو د نتایجو نه خوشحاله نه دي. هغه په دې باب د یوې پوښتنې په ځواب کې داسې وویل: بلی هو، زه د انتخاباتو له نتایجو نه خوشحاله نه یم. جمهور رئیس باراک اوباما خبریالانو ته وویل چې هغه د رای ورکوونکو نه دا واورېدل چې د زیاتې همکارۍ غوښتنه یې کوله. هغه داسې وایي: The overwhelming message. د اکثریت رای ورکوونکو پیغام چې ما واورید دا دی چې وایي په واشنگټن کې دې ټول په مسؤلیت سره عمل وکړي او توافق ته د رسیدو دپاره دې زیار وباسي. خو په ولسي جرګه کې د راتلونکي اکثریت مشر جان بینر وایي چې رای ورکوونکي د جمهور رئیس اوباما نه غواړي چې خپل مسیر ته تغییر ورکړي. هغه داسې وایي: دا ډېره واضحه خبره ده چې د امریکا خلک زموږ نه تمه لري چې موږ دلته په واشنگټن کې هڅه وکړو چې حکومتي لګښتونه کم کړو او یو داسې چاپېریال رامنځته کړو چې په ترڅ کې به یې په ملک کې نورې وظیفې د خلکو دپاره پیدا شي. جمهور رئیس اوباما وویل چې هغه د جمهوري غوښتونکو د پیشنهادونو اورېدو ته آماده دی، حتی که د تصویب سوي صحیح قانون په باب هم وي. یو داسې قانون چې جمهوري غوښتونکو یې د ملک د اقتصاد لپاره د بیرته ردولو هوډ کړی. جمهور رئیس اوباما داسې وویل: که چیرې جمهوري غوښتونکي د کارموندلو په برخه کې چې د ملک د بیکارۍ کچه ښکته کړي ښه نظریات ولري، موږ اورېدو ته تیار یو. داسې نظریات چې موږ یې فکر نوي کړی او د مؤثریت چانسونه ډېر وي. په عین حال کې د سیاسي چارو کارپوه چارلي کوک وایي چې پر جمهور رئیس اوباما او دیموکراتانو باندې دا حالت راتلونکی و. هغه داسې وایي: کله چې په هیواد کې د بیکارۍ فیصدي 9.6 وي، نو طبیعي ده چې د همدغسې پایلو سره به مخ کیږو. د بلې خوا بیا د امریکن انټرپرایز انسټیټیوټ نه جان فورټر په دې باب وایي چې مخالفو ګوندونو پخوا هم په امریکا کې یو ځای کار سره کړی دی. هغه داسې وایي: Divided government. کله چې کانګرس د یو ګوند په لاس کې وي او جمهوري ریاست د بل ګوند په لاس کې وي، نو ویشل شوي حکومتونه ځینې وخت ډېر مؤثره تمامېږي. د یادونې وړ ده چې نوی کانګرس به د 2011 کال د جنوري په میاشت کې پرانیستل سي. حسیب الکوزی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگټن.